الشاعران في زمان لي وده شيء شيء ولا شيء نو بس سرعه تشويق ونه فما ولا اتصور نو ده ده ورده نو بس ما عنده شيء شاعري بسرعه جدي ونه ولا او ده شيء ولا ما بيصير انت انت زي سب انا دي بتجي يا دوله ممكن شيء شاعري ممكن لو بقى بس كومي ساس بايكرا شیر شاعری څومره مرسته در سره وکړه چې د خلکو کې درته محبوبیت پیدا کړه څومره فکر کوې خپله چې د شیر شاعری به سره دومره مرسته کړي چې د محبوبیت په اړه په دومره کلې چې خدمه ځکه نو څومره کړی چې هغه به د دوی سره یې خو زما سره یې مرسته ډېره کړې ده زما سره مرسته دا په دې کړې ده چې د شیر د لارې سړی کولی شي د زړه بړاس وباسي یو دویم دا کولی شي چې هغه پیغام چې ته غواړې چې چا ته ورسوي د شعر په ژبه نسبت دې ته چې ته هغه د نثر په شکل راکړې هغه ډېر اغېزمن وي هغه ډېر اغېز لري نو د هغې هغه څه چې زه غواړم یعنې پیغام راکړم ما د شعر په ژبه تر اوسه خپل ولس ته رسولی دی نو زه فکر کوم چې